او بس زه په خبرو باندې مینه شولم خبرې مینه شولم نو د هغې حرکات نو شرافت نه مو دی له موبایل ورکړو ملګرو د دغه جنۍ پوره خبرې او د دې دغه ویډیو به هم له تاسو سره دلته شریکوم. دغه د 1400 پښتنه پیغله نجلۍ چې له هلک سره په موبایل یارانه جوړه شوې وه، دغه هلک دغه جنۍ ته موبایل ورکړی و. دغه جنۍ چې عمر یې 14 کاله و او له دغه هلک سره به په موبایل خبرې کولې. دوی دواړه د دغه موبایل په یارانه کې دومره مخته ولاړو چې دغه جنۍ په دغه هلک باندې ډیره زیاته مینه شوه. او ملګرو لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې په نن سبا دور کې د موبایل دوران ده، نو لکه څنګه چې دغه جنۍ هم د یوه کلیواله ساده پښتنه ده، په موبایل او د نن سبا د زمانې په دوکو نه پوهیږي. خو خیر خبره تر دې راورسېده چې دغه هلک جنۍ ته وویل چې له ما سره ولاړه شه، او جنۍ هم کنوینس کړه او د کور څخه یې په څه چل راویستله. خو کله چې دغه هلک دغه جنۍ له کور څخه راویستله، دغه جنۍ یو ځای بوتله او هلته ورسره څو شپې وکړې او د دې عزت یې لوټ کړ، خو نکاح یې ورسره ونه کړه. او د دې جنۍ د خبرو په مطابق له دغه هلک سره خپله مور او تره هم په همدې کار کې ملګري وو. ملګرو خو ډیره د افسوس خبره ده چې دا څرنګه انسان، څرنګه افغان او څنګه پښتون و. هغه جنۍ چې له ده سره ډیره زیاته مینه کوله، بیا یې دا جنۍ له دغه ځای څخه بوتله کابل ته. په کابل کې بیا هلته د 100 روپو په بدل کې په نورو خلکو هغه جنۍ خرڅه کړه چې په ده نه له حده زیاته مینه وه. بیا هغه خلکو دغه جنۍ له کابل څخه جلال آباد ته راوسته او د دې ښکلې پښتنې پیغلې عزت هغه بې غیرته ورته لیلام کړ په کوم وحشي او ځناور انسان باندې چې دا له حده زیاته مینه وه. قدرمن دوستانو، دغه پیغله پښتنه اوس دومره هم نه پوهیږي چې زه چیرته یم، خو یوازې دومره پوهیږي چې زه په 10 روپۍ باندې هغه انسان خرڅه کړی یم چې زه ورباندې له زړه مینه وم او له کوره ورسره راغلی یم. قدرمن دوستانو، له دغه ویډیو څخه خو یو دا معلومه شوه چې د یو موبایل په وجه د یو انسان عزت بربادیږي، او بل بیا پښتنو پیغلو ته پکې دا میسیج او پیغام ده چې هیڅکله هم په چا باور او یقین مه کوئ او په زوره خپل عزت مه خرابوئ. په خپلو کورونو کې